الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد دا ودنو دا منكرات متعلقة منغا مخكي بروغرام أغشرو كدو أو دا خبر منغا كدوا چي دا الله رب العزت قانون او طریقه دا ده چې دنیا کې په انسانانو باندې اغا کله خوشحالي راولي کله الله رب العزت خفګان راولي نو په هر حالت کې به انسان او خصوصا مؤمن هغه به د الله رب العزت د حکم د لاندې زندگی تیروي که په هغې باندې خوشحالي وي هم دا خوشحالي به د الله رب العزت د احکاماتو د لاندې تیروي او دا خوشحالی با د الله رب العزت په رضا کې استعمالی او که په دې مؤمن مسلمان باندې غم هم وي دا غم به د الله رب العزت د دین د لاندې هغه مناوی او دارنګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احکاماتو په برابر به دا حق دا غم دا انسان هغه په ځان باندې تیروي. عام چې موږ وګورو اکثره منکرات او دارنګي ناروا کارونه بد عملونه د الله رب العزت د غصې اعمال انسان په خوشحالیو کې کوي سره د هغې نه چې خوشحالي د الله رب العزت یو نعمت دی چې بنده لی ورکي د الله رب العزت ډېر نعمتونه دي چې هغه شمارلی کېږي نه و ان تعدو نعمت الله لا تحصوها سړی خپل شمار کې نشي راګیرولی لیکن په دې خوشحالیو کې یو خوشحالي هغه د انسان په زندګۍ کې د هغې واده هم دی چې کله په دې انسان باندې دنیا کې الله رب العزت رحم وکړي لوی کې ځواني وله ورکړي او هغه ته الله رب العزت د واده اسباب مهیا او دارنګي برابر او آسان کړي. کله چې دا واده موږ او تاسو کوو نو پکار دادی چې دا په هغه طریقه باندې وکړو چې کومه طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وه د صحابه کرامو د هغې وه زموږ د سلف وه. په واده کې منکرات او دارنګي ناروا کارونه هغه مسلمان مؤمن له پکار نه دي. موږ هغه اسباب ذکر کړي وو چې د هغه اسبابو په وجه باندې انسان په ودونو کې منکرات کوي ناروا کارونه کوي د هغې وجوهات مخکې موږ ذکر کړي وو. د ودونو د منکراتو نه یو منکر دا هم دی چې دنیا کې انسانان هغه عام ځوانۍ ته ورسیږي د واده وقت ته ورسیږي لیکن په خپل ټیم باندې واده نه کوي هغه هم داسې زندگی په لوندتوب کې تیروي بغیر د څه حاجته بغیر د څه ضرورته. زموږ معاشره اسلامي معاشره ده زمونږ مجتمع اسلامي مجتمع ده په دې کې به مونږ د هغه اصولو د لاندې زندگی تیرو چې کوم اسلامي اصول دي. اسلامي اصول زمونږ دا دي چې قرآن مجید کې الله رب العزت فرمایي وانکحوا الایام منکم کوم خلک چې بیوادی اغیله واده وکي کله چې الکه د واده دوران ته ورسیږي نو اغله واده کول پکار دي. کله چې جنۍ مثلا د واده دوران ته ورسیږي وادینی اغله واده کول پکار دي الکه لګتل پکار دي. د دې وجه نه شریعت مطهره زمونږ هغه ترغیبات ورکړي دي نکاحونو طرف ته او د هغې شریعت مطهره د هغې فواید ذکر کړي دي خصوصا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیت خاص کر ځوانانو ته دا به چې ای ځوانانو یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء که په تاسو کې د چا طاقت وي د نکاح کولو او د هغې مشقت او د هغې کوم تکالیف چې هغه برداشت کولی شي وس او طاقت یې لري فلیتزوج هغه دې نکاح وکړي که نکاح کې ډېر فواید دي فانه اغض للبصر د نکاح په وجه باندې د انسان د نظر حفاظت کیږي واحسن للفرج او د نکاح په وجه باندې د انسان د عورت حفاظت کیږي هغه په پاک ساتل کیږي د خپل عورت حفاظت نشي کولای نو بهترین علاج دا غي د پاره داده چې یو انسان د نکاح وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل ومن لم يستطع فعليه بالصوم کم انسان چې هغه د واده طاقت نه لري
نو غدی روجی نسی رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل فانه له وجا زکه دا روجی دا غی د پاره یو قسم له د خواهش ختم والی دی د روجو په وجه باندې به د انسان خواهش ختمیږي ګوره دې حدیث کې ترغیب راغی نکاحونو طرف ته د هر انسان چې وس کیږي د هر ځوان چې وس کیږي نو هغه له نکاح کول پکار دي چې هغه دنیا کې د دغه ګناهونو نه هغه محفوظ شي او هغه وساتلی شي. صحیح حدیث ته امام بخاري رحمه الله دا رانقل کړی او دارنګه امام مسلم هم رانقل کړی. زموږ شریعت مطهره چې وګوري هغې ځای په ځای باندې حکم کړی دی د نکاحونو په اسانۍ باندې چې د نکاحونو دا حالات اسان کوي. په مهرونو کې غلو مه کوئ. کله چې د زنانو مهرونه ډیر شي بیا د ځوانانو وس نه راځي چې هغه نکاح وکړي نو د دې وجې نه ځوانان هم بې واده ګرځي او دارنګي جنکۍ هم بې واده ګرځي سره د هغې نه چې هغه داسې وخت کې چې واده ته ضرورت وي نو د هغې د وجې نه بیا نور نقصانات هغه واقع کیږي فسادات هغه واقع کیږي لکه وروسته په حدیثو کې به د هغې نقصانات ذکر شي چې کله یو انسان داسې ټیم ته ورسیږي چې هغه د واده لایق وي او دارنګي واده ولا په کار وي واده نه کوي یا یو سړی خور او لور داسې وخت ته ورسیږي چې هغه د هغې نکاح کول په کار وي لیکن هغې په نکاح نه ورکوي سره د هغې نه چې یو داسې انسان ولا راشي چې د هغې اخلاق ښه وي د هغې عادات ښه وي د هغې دین ښه وي او بیا یې هم نه ورکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وروسته حدیث کې ذکر کیږي په داسې صحابه کرامو باندې رد کړی و. یو صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اجازت غوښتلی د تبتل په باره کې چې د الله پیغمبره بس ماله دا اجازت راکړه چې زه نکاحونه نه کوم او ځان له اوسېږم او د الله عبادت او د الله بندګۍ نه کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم دله د تبتل په باره کې اجازت ورنه کړو چې نه زموږ په شریعت کې دا نشته چې انسان دې بالکل د ودونو د نکاحونو نه هغه مخ واړي او صرف عبادتونه او بندګۍ نه دې کوي او نکاحونه دې نه کوي. ګوره دې انسان دې صحابي د هغه شي دپاره نکاح نه کوله چې د کوم مقصد دپاره د انسانان الله پیدا کړي دي د عبادت دپاره زه به عبادت ډېر کوم لیکن دله رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازت ورنه کړو چې نه نکاح کول یو انسان د الله د عبادت نه منې کوي د الله د بندګۍ نه منې کوي. که چېرته نکاح یو انسان د الله د عبادت او د بندګۍ نه منې کول نو زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم به نکاحونه نه کول. امام بخاری رحمه الله دا حدیث را نقل کړی دی. انس رضی الله تعالی عنه د دې حدیث راوی دی وایي درې کسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو کورونو ته راغله او تپوس یې وکړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عبادت په باره کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم د عبادت باره کې بیبیانو ورته بیان وکړو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادت په کور کې دای داغي حالات ټول ورته بیان کړ لیکن دې صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عمل داسې کم غونته کې وګڼو چې خو د الله رب العزت پیغمبر دی الله رب العزت هغې ته معافي کړې د ګناهونه ټول ورته معاف کړي دي او موږ خو د هغې مرتبې ته نه رسیږو نو موږ به ډېر عبادتونه کوو نو خپل منځ کې هغې سه بعضې خبرې وکړلې یو په هغې کې دا وویل یاره زه به د دې نه پس همیشه دپاره د شپې عبادت کوم مونځ به کوم اوده کیږم به نه. بل ویل زه به ټول عمر روجې مه چرته به کوجه کیږم نه. بل ورته وویل انا اعتزل النساء نکاحونه به نه کوم او زنانو خواله به نه ورځم او دارنګې زه به نکاح نه کوم فلا تزوج ابدا همیشه دپاره به زه نکاح نه کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله راغی خپل کور ته هغې ته دا خبر ورکړلی شو چې څه کسان راغلي وو دا خبرې کړې وې. رسول الله صلی الله علیه وسلم واپس لاړو او دغه کسانو ته ویل چې تاسو داسې داسې خبرې کړي دي لیکن دای ورته وفرمایل اما والله انی لاخشاکم لله زه په تاسو ټولو کې د الله نه ډیر یریدونکی یم او زه تاسو ټولو کې ډیر متقی یم لیکن دومره خبره ده زه روجه نیسم او کله ناکله روجه ماتومه هم واصلی وارقد او دارنګې زه منځم کوم او د کیږم د شپې او بیا وفرمایل وتزوج النساء زه زنانم په نکاح باندې اخلم د هغې سره نکاح کوم او دا ګورې زما سنت طریقې دي فمن رغب عن سنتي فليس مني زما د سنت نه چې څوک اعراض کوي ګورې هغه زمانه نه ګوره نکاح پرېښودل دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مخالفت. یو سړی نکاح ته ورسیږي او نکاح نه کوي په دې کې نور ډیر اضرار دي خصوصا په دې دور کې چې کوم دور کې موږ اوسیږو دا د فتنو دور دی
او دا هغه دور دی چې زنانه په دې کې د خپل حیا او د خپل پردی خیال نه کوي، بهر د بهایی په شکل کې راوزی او په بے ستر او بے پردګۍ کې راوزی او دارنګي په ډول او په سنگار کې راوزی، هغه دور دی چې حیا په دې کې کم شوې ده. نو په دې دور کې هر انسان لدا پکار دی چې هغه د خپل ځان حفاظت وکړي، د خپل عورت حفاظت وکړي، او د ځان او د عورت حفاظت به اله کیږي، خصوصا د دې فتنو په دور کې چې انسان خپل واده وکړي او دارنګي نکاح وکړي د دې وجې نه چې د دې فتنو نه بچ. ناشنا خبره خدا ده په دې دور کې چې زموږ ډیر مسلمانان مؤمنان دا د غرب نه متاثر دي، د یهودو او د نصارو نه متاثر دي، او د هغه خلکو نه متاثر دي چې څوک دنیا دار خلک دي. یو انسان عمر به بوډاوالي ته ورسیږي لیکن واده به نه کوي، صبر وکړه لا زه ورکوټ یم، یا دا صبر وکړه دا جینۍ لا وړه ده، لا د واده لایق نه ده، حالان کې پنځلسو شلو پنځیشو دیرشو کالو ته به ورسیږي او واده به د هغې نه کوي، صبر وکړه دا وړه ده. او دا د دې کافرانو د یهودو د نصوارو چالونه دي چې زموږ ملک کې دا یو جال خور کړی، دا دعوتونه کوي خلکو ته وایي یاره کم عمرۍ کې واده مه کوئ ښه. لیکن بل طرف ته د کافرانو خپل ملکونه چې وګتلی شي، هغې په خپلو ملکونو کې په کم عمرۍ کې د واده کولو اجازت ورکړی دی. مثلا بعضې ملکونه دي، فرانسا کې وګورئ، رومانیا کې وګورئ، دغه ملکونو په خپل محکمه کې په خپل عدالت کې دا اجازت ورکړی دی چې یو جینۍ پنځلس کلن کې عمر کې واده کولی شي، پای کې څو مانعت نشته، یو الک واده کولی شي په هغې کې څو مانعت نشته. ایتالیا کې وګوره، د هغې عدالت هم دا حکم ورکړی دی چې یو جینۍ او د هغې عمر څوارلس کلنۍ ته ورسیږي، هغه بالکل واده کولی شي. برطانیه کې وګوره، دارنګې اسبانیا کې وګوره، مختلف ملکونه دي د یهودو د نصاراو د کافرانو، هغې دا اجازت ورکړی. بلکې برطانیه کې هغې اجازت ورکړی دیارلس کلن کې یو جینۍ هغه نکاح کولی شي، د هغې کې څو مانعت نشته. خپلو ملکونو کې دومره کم عمرۍ کې اجازت د نکاح یې ورکړی. او زموږ د مسلمانانو په ملکونو کې هغې دعوتونه چلی، رسالې د هغې دپاره شایع کوي او دا وایي چې نه نه په کم عمرۍ کې به واده نه کیږي، او د هغې دپاره خپل قانون هغه به مقرروي. نه چې یو انسان کله د واده حد ته ورسېدو، یو جینۍ د واده حد ته ورسېده، بلوغ ته ورسېده، هغه لایق وي د واده د نکاح کولو، په کار داری چې هغه نکاح وکړلی شي. دا د دې خلکو هغه دشمنی ده د دین او د اسلام سره او د مسلمانانو سره چې د هغې معاشره خرابوي، ځکه هغې خلکو ته دا سوچونه او فکرونه وراچي چې یاره دې وخت کې واده کول په کار نه دي، دین اضرار پیدا کیږي او دینه نقصانات پیدا کیږي. او بل طرف ته زنانو ته به هغې دعوتونه ورکوي د فسق او د فجور او د بېحیۍ او دارنګې د بېپردګۍ، د دې دپاره چې یاره دغه زنانه هم وقت ته رسېدلي نکاح ته، هلکان هم نکاح ته رسېدلي او بې واده ګرځي، واده هم نه کړي، نو د دوی په علاقو کې او د دوی په ملکونو کې به زناونه عام شي، بدفعلین به عام شي، او دارنګې اولاد د زنا به عام شي، معاشره به خرابه شي. کافر دا سوچ کوي چې زموږ معاشره زموږ اولاد دا خراب شي، هغه چېرته هم نه غواړي چې د مسلمانانو اولاد هغه برابر شي. نو د دې وجې نه نکاح په خپل وقت باندې کول پکار دي. او داسې دلیل نه دی چې یاره زما لا عمر کم دی، یا داسې دلیل نه دی یاره چې زه لا اوسه پورې صبر وکړه خپل درس کومه، یا خپل یو ډیګري حاصلوم د هغې نه وروسته به زه واده کوم، یا یو کور کې یو دوه جینکۍ، یو وړۍ یو غټۍ، دا وړۍ پسې څوک راشي د عمر په لحاظ باندې هغه په نکاح باندې څوک اخلي، کوچ دن ورسره کوي هغه نه ورکوي ځکه غټه وي، لا ناسه ده وړه نه ورکوم، داسې دلایل د نکاح د نه کولو دپاره نه دي. صرف دومره خبره ده چې یو سړی دا عذر پیش کړي یاره ما سره د مهر مقررولو د مهر د ادا کولو دپاره څه نشته دی، زما طاقت نشته دی چې زه د هغې مهر ادا کړم، یا د واده چې کوم اخراجات دي هغه زه نه شم پوره کولی. نو دغه یو عذر کیدلی شي. نو د دې عذر په بنا باندې موږ ته شریعت دا ویلي دي چې د نکاح کوم معاملات چې دي دا آسان کوي، په دې کې تکلفات مه پیدا کوئ، رسمونه او رواجونه مه پیدا کوئ، په خلکو باندې نکاحونه مه ګرانوئ. نو موږ او تاسو له دا پکار دي اسلامي معاشره باندې چې موږ او تاسو د نکاح چې څومره اسباب دي چې دا مهیا کو، او دارنګې څومره تکلفات چې زموږ په نکاحونو کې چې دا ختم کو، او په مهرونو کې موږ انتهایی اسانتیا پیدا کو. خو دا مهرونه چرته
دا غیر ډیر اغستل عزت وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو ډیر مہر اغستل شوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لورګانو ډیر مہر اغستل شوی لیکن دا سبب د عزت نه دی دا سبب د کرامت نه دی د دی وجنه چې کله مہر کم مقرر شي دا غیر په وجه باندې الله رب العزت د دی الک او د دی جنې په منځ کې اتفاق پیدا کوي مینه او محبت پیدا کوي چې څومره په واده کې تکلفات وشي مہرونه پکې ډیر واغستل شي رسمونه او رواجونه پکې وکړل شي منکرات پکې وکړل شي دا غي خیر او برکت به کم نو دی وجنه د نکاح په باره کې مونږ مسلمانان لدا پکار دي چې مونږ حتی لوسه پاغه کې اساني وو د ودونو د منکراتو نه یو منکر هغه دا هم دی د واده نه مخکې چې هر انسان خصوصا په دې دور کې ډیر خلک داسې دي چې هغه مخ اړی د هغه زنانو سره د نکاح کول نه چې کوم دیندارۍ دارنګې بعضې زنانه داسې دي چې هغه د هغه هلکانو سره نکاح نه کوي چې کوم دیندار هلکان وي دا هم یو غټ منکر دی چې کله په واده کې د نیکمنو زنانو نه مخ واړولی شي او دارنګې د دینداره هلک نه مخ واړولی شي د هغې سره نکاح نه کیږي د هغې په وجه باندې معاشره بې خرابیږي اولاد خرابیږي نسل خرابیږي کورنۍ دا خرابیږي د دې وجې نه زموږ دین اسلام هغه ترغیب ورکړی دې طرف ته چې ای خلکو تاسو د داسې زنانو سره نکاح وکئ چې هغه مؤمنې زنانه وي نیکمله زنانه وي ذات الدین وي د داسې سړو سره نکاح وکئ ای زنانو چې کوم مسلمانان سړي وي بهترین سړي وي اخلاقو والا سړي وي دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم دې زنانو ته چې کومې بهترینې زنانه وي دیندارې زنانه وي د دنیا په متاع کې بهترینه متاع ویلې ده د دنیا په فایدو کې او د دنیا په مزو کې بهترینه مزه رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه زنانه ذکر کړې ده چې کومه نیک عمل وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الدنیا متاع د دنیا یو څکه ده وخیر متاعها المرأة الصالحه بهترینه څکه په دې دنیا کې چې د هغې نه خوند او مزه اخیستلی کیږي هغه زنانه ده چې هغه نیک عمله زنانه نو دینه دا معلومیږي چې نکاح کول د نیک عمل زنانه سره پکار دي دې باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سړو حال ذکر کړی دی د سړو حال رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم دې سړو له ترغیب ورکړی دی چې تاسو خپله یو کور والا یو ښځه په نکاح باندې اخلي نو د هغې مستقبل ته سوچ او فکر وکړي بعضې سړی دې مستقبل ته سوچ او فکر نه کوي هغه وقت ته څوک د چا د یو زنانه نسب ته سوچ او فکر کوي چې یاره بس زه په خپله مثلا د یو سړي نسب کم وي زه به یو اوچت نسب والا ښځه واخلم د دې وجې نه چې زما په هغې باندې یو قسم له مرتبه اوچته شي باید سړی داسې دی چې هغه د یو زنانه مال ته ګوري چې دا مالداره ده د دې وجې نه واخلي چې یاره دنیا کې د هغې په وجه ما سره څه ډول او زینت پیدا شي بعضې خلک د زنانه جمال ته ګوري یاره چې بس زنانه ښایسته ده دې وجې نه اخلم اگر کو هغې سره دین نه وي دغه جمال یو وخته پورې هغه هم بې ختم شي زما عزتمندو دا نکاح صرف خپل خواهش پوره کول نه دي دا نکاح صرف خوند او مزه په دنیا کې اغستل نه دي بلکې د دې سره پوره کورنۍ تړلې شوې ده د ده سره وروسته زندگی تړلې شوې ده د اولادو تربیت تړلې شوې ده د سره وروسته معاشره تړلې شوې ده معاشره جوړیږي هم د دې خلکو نه د دې نسل نه نو هر کله چې تا نکاح د داسې ښځې سره وکړه د دین لحاظ دې ونه کو د مال دې وکړو د حسن دې وکړو د جمال دې وکړو نو وروسته ټوله معاشره دې خرابه کړه نسل دې ټول خراب کړو اولاد دې ټول خراب ځکه داسې زنانه بې تربیت نه شي کولی د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د داسې زنانو سره تاسو نکاح مه کوئ ګورئ چې صرف تاسو مال ته ګورئ حسن ته ګورئ نسب ته ګورئ او دین ته نه ګورئ دینداره زنانه وکړئ خلک د څلورو وجو نه یوې زنانه سره نکاح کوي بعضې خلک لمالها د مال د وجې نه بعضې له حسبها د هغې د نسب د وجې نه او جمال ها څوک د هغې د جمال د وجې نه او والدینها او څوک د هغې د نکاح د وجې نه د دین د وجې نه د یو زنانه ډېره دیندارې هغه ورسره سړی ورسره نکاح کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فاصبر بذات الدین تربت یداک دین والا ګورې هغه غوره که په هغې باندې غالبه شه لاس برې په خاورو کې ککړ شي که چېرته یې دینداره زنانه ونه کړه نو ګوره د یو مسلمان مؤمن دپاره دا پکار دي چې هغه د هغه زنانه سره نکاح وکړي چې هغه دینداره زنانه وي نو دغه رنګې د هغه زنانه دپاره پکار دي چې هغه نکاح د داسې سړي سره وکړي چې هغه نیک عمله سړی هغه مسلمان سره نکاح وکړي چې هغه متقي پرهیزګاري ښایسته اخلاق والی نو د دې وجې نه د دیندارو خلکو سره نکاح کول دا د مسلمانانو د شان نه ده چې مسلمانان به داسې خلکو سره نکاح کوي
او دارنګي خپل معاشره په دی وجه باندې برابرې دا وجه زمونږ امت معاشره دی وخت خرابېږي او دارنګي زمونږ ماشومان هغه به تربیته کیږي زمونږ ماشومان چې کم دی هغه دیندار نه جوړیږي دا هغه وجه دار چې زمونږ نکاونه د ول نه نه شوی چې هغه دیندار کورنۍ کې شوی زنانم د سي دیندار سره نه خوخی او دارنګي خزم چې کم دی دا سړی هم د سي دیندار خزه نه خوخی نو اکثر از به معاشره د سي خراب شي معاشره چې کم دی هغه زمونږ بل طرف ته لاړ شي ډیر کړه یو سړی فاسق فاجر وي مونږ او دس نه کې هغه له خور او لور ورکو ګوره دا مسلمان او په فسق کې د دې معامله چې دا فاسق دی او که دا کافر دی دې باره کې علما دا خبره کړي او تا هغې له خور او لور ورکې پاتې لا ده ډېر خلک داسې چې هغه داسې سړي له خور او لور ورکي چې هغه د الله پورې مسخرې کوي د دین پسې مسخرې کوي او هغې له خور او لور ورکي دا که داسې سړي له خور او لور ورکړلی شي دا یو کافر دی دین او اسلام پسې مسخرې کوي هغې له خور لور ورکړلی شي د هغې چې وروسته څه معاشره وي څه بچي نو د هغې نه به بیا څه تمه وکړلی شي چې هغه به دینداره شي معاشره به برابره شي دې وجنه زما عزتمندو مونږ او تاسو له پکار دي چې داسې خلکو سره رشته داري وکړو داسې خلکو سره ودونه وکړو نکاحونه وکړو چې کم نیکان خلک دي چې آینده کې معاشره برابره شي نسل برابر شي اولاد نیکمله شي زمونږ او ستاسو معاشره دې الله برابره کړي د ودونو متعلق نور منکرات د هغې بحث به آینده پروګرامونو کې کوو اوس د پروګرام وخت په ختمېدو دی تاسو نه اجازت غواړو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.